نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مجا پرون دا خبره کړې ولنا چې من الجنة والناس دا خناس چې دا زړه چې دوکې اچون کای دا له انسانانو کې دایسي او له جناتو کې دایسي. اوس که موږ د قرآن پاک په ابتدا او په انتها باندې سوچ وکړو په سوره فاتحه چې دا دوا ده اهدنا الصراط والمستقیم، ای الله ته موږ ته د سیخې لارې هدایت وکې. ادی سیخ لارې هدایت نه دوا شیان آدی خطا کوي. اچھا شاید شایدی یو نفس تا ایو شیطان ده. دی دیارلسمی سپاره په ابتدا چې الله تعالی فرمایي ان النفس لاماره بالسوء، چې بشکا نفس اماره چې ده حکم کوون قاعده په ګناه باندې سړی ته ګناه حکم کوي. ایو نفس لوامه ده چې ګناه وکي غبا ده بیا ته چې شده ونه کړ، او یو نفس مطمئنه چې د مؤمن سړیوال الله تعالی فرمایي یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضیه مرضیه، معنی چې نیک کار حکم درکې. نو لسیخ لارې نه دي دا دوا شیان خطا کوي، یو نفس ایو شیطان. ادي دغه دواړو نه جان بچ کول دی په اخیرانو یو دوه صورتو سره. سمې درغه د قران پاک ابتدا انتها سره یو رنګسل، معنی چې کومه دعا د قران پاک په سوره فاتحه چې غوښتلې سره ده دی ایغه دعا ول حل ایغه باندې آسانی سره تنگ ادا دو صورتونه دي. هر زنانا هر نوجوان هر بډای ویلای سي چټه می وای. بل دا د چې د قران پاک په ابتدا چې بسم الله الرحمن الرحیم دا کنه ایغه چې بعد اده انتها چې من الجنة والناس سین دا ابا اسین معنا بس معنا دا چې د تا هدایت پاره چې په سیخ لارې باندې روان سي د پر قران پاک تعلیمات کافی دی خو کوم عمل پوک خلیل مانجاو دا سپاره نه انا امن پارا آکا جنگ پارا دی کا امن پارا دی کا کور چه ٹیم تیراولو دی پارا دی کا کوروالے سر دی کا معاشرے سر دی آرشا بچے موجود دی خو کا موجہ جان پا پوئک. اللہ تعالیٰ دی مشتعمل کلو توفیق نصیب کی. موجہ سورة الناس ترجمہ ختم کرلا سورة الفلق تا موجہ رڑیجو. سورة الفلق شریکاون نمخ چه دو شایان وایو آدھا چې د مخ چې کوم صورتونه دي دې چې شای دي په دې چې جلب منفعت ته. جلب منفعت معنا دا ده چې د نفع حاصلول، بیا خالی د نفع حاصلول نه دي کنه، له نقصان نه جان بچ کول ضروری دي. نقصان نه جان بچ کول ضروری دي. دا نقصان نه جان بچ کول او توای دفع د مضرت چې نقصان دې شای لره کې اپ دغه اخیرنه یو دوه صورتو چې بیان دي. په ایغه نقصان شایانو چې یو شای نظر ده. نظر په باره چې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د نظر یو سړی قبر ته رسوای سي اوش کونډه کې تر سوای سي، او په دغه zarar شایانو چې یو جادو ده. نو موږ به داله نه پریږو، کته د نظر والی علاج غواړي او کته دا جادو والی علاج غواړي، کته بل چې شمال غواړي چې ته به اخیرنی دو صورتونه
اسې ما پیسې لګو ما بل چوک کور مې ترګډو کړه چای مو زاړي دا هر چاته ما ودا ورده جبس واړه پیران سلو هر چاته اجازه ته هر سړی دې کوي دا اخیرنی دعا سورتونه دې تیری د اخیرنیو دعا سورتو شان نزول دادا چې پیغمبر علی السلام باندې جادو صلی الله علیه وسلم چرانګه یو نیم کار بیا کړای و د به ویل کنه مې دا کړای دا څه کله سړی وکړ غوندې چی پچې نو پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې ما خوب ولید یو مې سر ته ودرېدلی یوه فرشته یوه پښو ته یوې بلې ته وتله چې بده څه سړي دي وایي جادو په سلای ده چا پکړی ده یو یهودي و خو په خولې مسلمان و په زړه چې مسلمان نه و بیا پیغمبر علیہ السلام سره ته راته وینې پیغمبر علیہ السلام ته پته نه وه چې دا نه ده مسلمان کوا ہوتا نو ہوتا کنا کوا ہوتا بیا بده جان تر پرېږدا و اموږه والے ته اوس وایستر غورو ته آر چیش پاتا ده ډېر داسې عجیب خبر ده خو بس سلام دی پوي کی چې آلته پښه پیران راځي کنه بیا لا پته ونشته یا هغه په تکلیف ته پته ونه کې خدای وا خبر ده چې پیران په دوه قسمه دي سر جی غواړو ته چې پیران په چو قسمه دي په دوه یو هغه دي چې خدای پیدا کړی دي ایو هغه دي چې بازي شجو خپل جوړ کړی دي چې دا خدای پیدا کړی دي دا کلمه مانی ادا سورتونه مانی هغه خپل چې دي جوړ کړی ان کلمه مانی نه چا مانی والے اپ خبر واکتی کنه دا کیسه نو مقصد دا او بل ډیر اهم خبر وته که شجو سره که پرشتیاو دي که درواغ دي د پیران والی ډیری وسره دا ځکه ډیری چې کله کله دول مانجونه نه کوي اخو مې پرون ویل چې دو دي استغفر الله وای سبحان الله دی وای باترومان موږ راوستل کوټو ته سړای نوکاری کوټې ته دا چوک پرېږدي نه ا پیران دا سه ځای وځغواړي چې د الله تعالی ذکر الته نه بس بیا ماشومان سره کله دی باندې پیران راځه خدا اکثر کله ګوشي کور غواړي کله میړه سره وای چې زه دې لاړ سنو کری ته عبدالمتین مولوی صاحب دې خدای وبخشي موږ دغه سه واړو تناسو دوه می درجه شي ویل چې و مولوی ته چې و شجر راغلی و بیا ویل چې پیران دي میړه ویل ډېر سره په عذاب یا داسې ویل چې ما وتل چې تلش کی داسې سکنه سیټ ته مشتر ګو راخو زه دینه یو پیرانو نه و پتا کوم ویل چې ما وتل داسې د خورکې پیران میران نسته صفا کیسه کوه وای صفا کیسه دادا چې او کمه چیرې پرېږدین ویل ما وتل بس زه دې ته پردوک زه جوړم ویل ما وتل راځه دیوال پیران چې دی دالش کی داسې شغلی ټایپ دی داسې کله کله خو چیرې باسا کنه افتی نیمه چې سمې درځي چې خو موږ شجه او کدا سه سره نیولې دي چې ګوشي کېږي بچیږي وای دا چلو هغه صورتونه به سره وایو روزي رمضان شجو غیبت مشودی کلا دی معافي دو تراو چې غچي سه میټم چې مشته شیان پخایا ادا ټیمه پخای بهرال د ش مخلوق الله تعالی پیدا کړ شاه چې کله پیغمبر علی السلام دا خوب ولید بیا الله تعالی دا سورتون نازل کړل دی غ علاج دی پاره چې وای دالته جادو سلای دا دغه کووی چې تیژه لاندې دا او چې چورا غونډه ور کړی دی د دوه سوراتو ایغه ور آیاتونه دي بس یو غونډه به اخلاص ولا او فوکا به ورکاو پیغمبر علی السلام شس خو دالته ور ډیر اهم خبر ده دا چې حضرت عائشہ پیغمبر علیہ السلام نه پته وکړه چې دا جادو په تا باندې چا کړاو وای دا خو فلانی کړاو چې راته به موږ خو لکه مسلمان دا مسلمان ونه بیا حضرت عائشہ ته فرمایل پیغمبر علیہ السلام ته چې تد خلکو ته داسې ولې نه وای چې ما باندې پلان کې خان جادو کړاو دا خو شپږ میاشتې ته تکلیف چوي
پیغمبر علیه السلام ته فرمایل چې الله تعالی ما ته شفا راکړه کنه اوس زه په هغه څه شی کوم هغه ته زه تکلیف ورکول اوس نه غواړم دا شی که موږ چې پیدا سه بیا به خیر سي موږ خو چې چا تکلیف موږ ته راکړی که نه بیا هغه نه ډېر ورکوو خو پیغمبر علیه السلام یعنې اخلاق دغه دي چې نه چلو دته به خپله سزا میلاو سي بلکې یو روایت چې داسې راځي چې جبرائیل امین راغی پیغمبر علیه السلام ته دم ور وکړه لہذا دم کول ټیک دي چې دا صورتونه تیر کی اترچوفې کی نو پرابلم خو چې د زی مخالفین آی د مخالفین 2000 ول غواړي ک 3000 ول غواړي ادمي کتاب ته تجیر ک دا کیسه ټوله درواغ دي ها چې ستري ا دې جان تخپل شاور تیر کی کني بل چاته دی وای چې ماته د نه راځي بل چاته دی داسي وای چې مې را کیدا سي تا خدای ته ور خوشي ته چشای تیر ک سامي درجی نو واړو خلکو ته مې دا وده ورکړه دمونه لمسو ته هر چاته خپله کو مقصد مې دا ده چې دا دوه صورتونه چې دي احادیث مبارکه ډېر دي خو مختصر ده چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې داسې صورتونه نه په تورات چې ستا نه په انجیل چې نه په زبور چې دا دوه صورتونه دي که اودس دې نه په یاد یې تېروای سي بالکل سهار بیګا دا خو د خامخا سړی تیری زنانه دې تیری که دا علموی نسی کولای بیا داسې ویلی سي قل اعوذ برب الفلک من شر ما خلق داسې یو ټکی بیا ویلی سي داسې نه چې دا وکړه کټ سلله بالکل بهرحال دا یې دو خپلې مسلې دي که چې داسې چاته مسله بیا موږ نه بیا پته کوای سي نو صورت شروع کو الله تعالی فرمای قل تو ورته وای پیغمبر اعوذ برب الفلق ز پناه غواړم د سباور والے پر رب سره فلک چاته وای فلک دې ته وای چې یو شای داسې بزاکی اوس فلک معنا چې یو شای او کای نه کنه او کله کته پتیری انعام د سحر سی نو دا شپه دغه سي بزاسي سحر په پیدا سي لکه الله تعالی فرمای سورۃ الانعام چې ان الله فالق الخب والنوى چې الله تعالی بزکون قاعده غنم دانه لرا او بل د کجوري اډو کی لرا وینه کني چا په ترتیب ولمستي چې دال دې ساری ادال دې لمی بس دا خو الله تعالی پیدا کوي نو دوا دنیاګانې دي یو عالم امر وتوای ایو عالم خلق ته عالم امر چې شر نستا لکه الله تعالی او فرمایل روحانو ته ټول پیدا سو نو عالم خلق د تاسې مرادام زکه په دې چې شرستا من شر ما خلق الله تعالی فرمایي او ز پناه غواړم د ایغه ذات له شر نه چې کوم د پیدا کړی ده ومن شر غاسق اذا وقب غاسق دې ته وایي چې د شپه پیلاو سي ا ډېر زیات مصیبتونه شپې راځي لکه لړمان مارونه شیان ډېر ګناهونه پرنا نه کیږي په شپې کیږي نو دا ایغه نه پناه غوښتل دي ومن شر النفاثات فی العقد او ز پناه غواړم له شر د ایغه زنانونه چې پوکی کوونکي دي په غونډو چې چونکې دی واقعیا شجو د دم کار شجو کړایو ځکه عدالت د شجو لفظ راوړ کني سړی دا کار کوي سي شجه کوي سي ومن شر حاسد اذا حسد او د حاسد حسد نه چې کله دای حسد کوي دین ز پناه غواړم حسد په باره چې به ان شاء الله سبا خبرې کو چاته وای او چور غټه دای و ګناه ده حسد والا آیا موږ چې خو نستا که موږ چې چپ طریقې به باسو ان شاء الله دا به اللهم امين یا الله تفسیر ترجمه کمی بیشی سره معاف کی چوکر بدون کی دی یا الله خپل شان مطابق یا الله بدلی ور نصیب کی یا الله مشت عمل کول توفیق نصیب کی لانجو خشالو مصیبتو نمو سات عالم اسلام ته یا الله خیر پیش کی ټول مسافر ته یا الله خیر کی